Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen, wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in, garnustanu. Program ki taustaz radu kumina har kalewayu, study mashiwayu. Rabbil Azal, Khaliki Kaina, Zumungustaso, Lidal, Auridal, Wael, Pakhpalu, Janab ki Kabulu, Manzuru, Farmai. څنګه تاسو معلومه دوستانو چې نن د قران کریم د ترجمه او د تفسیر د پروګرام ورځ ده نن به ان شاء الله العزیز دا سعادت حاصلو چې مونږه د سورته فاتحه نه قران کریم ترجمه او تفسیر شروع کړو په سومیاشتو کې دننه مونږ راورسېدو سورته بقره اختتام طرف ته نن ان شاء الله د سورته بقره د سورته تفسیر او د ترجمه اختتام کیږي رب العزال خالق کائنات زموږ استادو د قران کریم سره او د قران کریم د علوم سره او اعمال سره محبت نصیب فرمای د سر نن خو به مونږ ان شاء الله کوبه په خیر سره ترجمه اختتام ته برسو د سورته بقره ولیکن آغاز چنن کم مونگا کو دا کم آیات کریمانا سورت بقرہ پارا نمبر تین آیت نمبر 283 نا انشاءاللہ نن آغاز کو چونکہ تیر درس کے مونگ صرف یو آیات ترجمہ و تفسیر بیان کرو جی اغیتا آیت مدائنہ ویلیشی او دا قرآن کریم فرقان حمید پا آیاتونو کے دا ٹولنا لوئے آیات په اعتبار د الفاظو سره د آیت مداینه او هغه تفسیر مونږ په تیر درس کې په تفصیل سره بیان کړو الله پاک د عمل کولو توفیق نصیب فرمایي خو لیکن داغه ز لګ آیات مبارک لګ نچوړ ذکر کوم چې کوم مونږه تیر درس کې بیان کړو او جدا چې ننني آیات د تیر آیات سره سلګ تعلق شته د تعلق د بیانول نه بعد په ننني آیات باندې لګ په اسانه باندې پوه شو دوستانو مونږه چې کوم تیر آیات کریمه بیان کړو په هغه کې قرآن کریم فرقان حمید مونږ ته د خرڅولو د اغستلو څخه بعضې اصول قواعد او ضوابط مونږ ته بیان کړو مونږ ته دا بیان شویو په قرآن کریم په دې تیر شوي آیات کې چې کله یو انسان د هغه چا سره په قرض باندې معامله کوي نو دوه څیزونه پکار دي یو لیکل پکار دي چې چا سره د قرض معامله کیږي او دویم نمبر څیز پکار دی چې انسان په گواهان تیر کی مثلا زه یو موبایل چا ناخلم او ما سره پیسې نشته او دغه کس ته زوایم چې دا موبایل مال په کستونو باندې راکا یا په نیټه باندې راکا نو اصول قرآنی اصول دادی چې پکار دی چې زه مال دکاندار موبایل راکئ نو پکار دی چې مونږه لیکل خپل مینځ کې وګو چې په دې تاریخ باندې موبایل په دې روپو باندې په دومره نیټه باندې په دومره کس باندې مثلا خرڅ کړی شو په دې تاریخ باندې او د فلان کې او د فلان کې په مینځ کې خرید و فروخت وشو او په دې باندې دوه ګواهان وي چې او دا مونږ په مخ کې دا معامله شوې وه دا موبایل په قرضونو یا په کشت باندې یا په نیټه باندې اخیستل شوې او ګواهان دستخطونه هم په دې باندې وکړي قرآني اصول همدغه دي په کار دی چې په دې باندې عمل وشي د ډیرو لانجو د کنجو نه انسان بچ کېدی چې مونږ تفصیلي گفتگو په تیر درس کې کړې وه اوس چې کوم نننی آیات کریمه د تیر شوي آیات سره تعلق دا دی چې اوس زه یو څیز په قرض باندې اخلم ټیک ده او د موبایل مثلا زه اخلم یا ګاډی چان اخلم یا نور څه د دنیا چې کوم روزګار دی مارکیټ روان دی یو قرض باندې څیز اخلم خو لیکن لیکونکی څوک نشته لیکونکی نو اوس لیکل خو یو ثبوت دی یا چې مثلا ماله څوک موبایل راکړي سبا لکه زه انکار کوم ٹھیک تھا جیز دا موبائل خو تا ما باندې نه خرڅ کړی او یا خرڅ کړی او ما خو نقدی پیسې درکړي یا ما بکې نیمه درکړي نیمه پاتې دي نو کزه چرې کمې زیاتې کوم او یا دوکه فراډ کوم یا انکار کوم نو هغه وایي چې ګورې نه دا لیکل ما سره پراته دي نو لیکل او بنیاد باندې څه هیڅ کلم نه دوکه کولی شم او نه دروغ ویلی شم او نه څه حساب کې کمې زیاتې راوستی شم او کاغذ مخکې وروستو شي دوه کسان گواهان موجود دي گواهی په موجودګۍ کې چې په فلانکي مخکې مونږ دا معامله کړې ده نو بهرحال په دې کې دوکه بازی فریب فراډ په دې کې نه کیږي اوس کچرې مثلا لیکونکی څوک نو اسلام فرمایي
چې بیا اوس لیکلم څوک نشي کولای لیکون کې هم څوک نشتا او د موبایل اغستلم غواړي ٹھیک ده نو اوس دې ماته وایي چې د موبایل خو به زه تاله درکم خو تا باندې زه څنګه اعتبار وکړم کېدای شي رانه شي مفتي صاحب کېدای شي پټ شي پیسې کمې زیاتې کې سما سره طریقه جوړه کا اسلام وایي چې کچري لیکل او د گواهانو طریقه نه جوړې ده نو اسلام فرمایي چې بیا داسې وکړي چې تاسو گانه پکې کېدې گانه گیر وسته ویلې شي عربی کې ورته رهن وایي پښتو کې ورته گانه وایو اسانې پوهې دپاره مثال رس کوم مثلا زه موبایل اخلم ما سره پیسې نشته ما لی په قرض راکړو سو گواهان هم نشته یا شته خو جوړ هم نه کړل یا لیکونکی شته لا نشته علما په دې کې تفصیل بیانوي خو بهرحال هغه ماته وایي چې یاره زه خو تا باندې اعتبار نه شم کړی مفتي صاحب هېڅ پته نه لګي ته پېښور کې اوسېږي او معامله ما سره په کراچۍ کې کوي نو دا پتن لگی چې پیسې ما له واپس راوړې او کنه زه ورته وایم چې جی تاسو داسو کې چې دا لیپ ټاپ در سره په دې کې کېدې که موبایل پیسې مرا نه و لیپ ټاپ در سره پروت دی نو لیپ ټاپ ما دې د پاره ورکړو چې هغه بام باندې اعتبار پیدا شي چې موبایل پیسې زه راوړم ٹھیک ده یا مثلا دا ګوتمه مو سره کېښوده یا ګړی مو سره کېښوده یا یو بل څیز د لاټ کاغذونه وله ورکې ٹھیک ده کاغذونه ورکړه غټه سودا ده ګاډی د واغ سر ما سره خو پیسې نشته دی او په قرض یې در نه اخلم جی تا لسو لکو روپو ګاډی اخلي زه خو تا باندې با نه کوم هم جی د لسو لکو روپو د کور کاغذونه در سره کېده کور کاغذونه ورسره پراته نو لحاظه چې چا نه په قرض باندې سودا واخیستلی شي او هغه له د اعتبار دپاره کم شی ورکړی شي دې ته ګاڼه ویلی شي دې ته ګیروي ویلی شي یا دې ته رهن ویلی شي اسلام دا هم جایز کړی ده او دام تقریبا په مخکې زمانه کې خو ډېر زیات رایج و او اوس هم رایج دی که چېرې تاسو بینک نه په قرض باندې پیسې راوباسئ هغه درته څه وایي چې کور نه سونه راوړه چې څومره سونه وي هغې مطابق قرض هم درکولی شو هغه ځان له خبره چې هغې باندې بیا اضافي سود وي جواز ناجایز ځان له خبره خواسئ د ګاڼې مثال در کوم درله مثلا یا ګاډی اخلي یا نور داسې څه بزنس بینک نه پیسې میسې راوباسي یا چا نه پیسې اخلي چې دا ګاډي کاغذونه پکې واخله دا ګاډي در سره ودروه یا مخکې زمانو کې به داسې کېده چې یو څیز به چا اغستو نو غلام به ورسره کېښود چې دا غلام در سره واخله چې سو روپو هغه سودا وه هغې مطابق به هغه غلام هغه پیسو کم لږ زیات به و دارنګې خلکو چا به سره اوښ کېښودو چا به سره څاروي ماري وي ورسره ودرول چې جی ماله پیسې په قرض راکړه پته نه لګي چې قرض به بیا راکړي که نه هنجي دا څاروی در سره ودروه کور کې تر سو پورې چې ما درله پیسې نه درکړي غرض دا چې رب العالمین خالق کائنات ارشاد فرمایي چې کچرې د بیدباري خوندې راشي او په دې بنیاد باندې چې سودا ته هم ضرورت وي لیکونکې هم نه وي او یا وی خو تاسو نه کو مثلا یا گواه نه وي یا گواه وی خو انسان گواهان مقرر نه کی نو په دې صورت کې اسلام وایي چې بیا تاسو گاڼه کېږدئ یو بل سره گاڼه کېږدئ نو لہذا گاڼه کې بیا هر یو څیز کې خدای شي څومره قیمت لري بیا د گاڼې یو ځان له کتاب الرهن په نوم باندې یو باقاعده چپټر وي باقاعده یو لیکچر وی په دې باندې کتابونو کې چې د هغې څه اصول دي د دغې ګاڼې نه بیا فایده اغستی شي که نه شي اغستی او که اغستی شي څه به کوي څه طریقې کار به کوي وغیرہ وغیرہ هغه بیا ځان له د هر شي سره مثال ګاډی د ودرولو ګاډی بیا کس چلولی شي نشي چلولی دارنګې خرڅولی شي نشي خرڅولی بیا هغه چې چا به ګاڼه کېښودی هغه خرڅولی شي دا یو ځان له چپټر دی هغه ځان له اوږد تفصیل لري خو لیکن اسلام موږ ته دا وایي چې کله داسې معاملات راشي نو ګاڼه پکې کېښودله جایز دي دوستانو یو خبره زه لږه ضروري ګڼم په دغې ګاڼه کې او ډېره اهمه مسله دا ده او چې پښتنو نشي الله منه غلطوي نو یو درې نیمې میاشتې مخکې په کال په ذریعې باندې مانه پښتنه شوې وه یو کس ته او هغه یو چا نه کور نیسي مثلا زه به یو مثال درکم مثلا پروډوسر صاحب دی هغه زما ما کور دی ذاتی او پروډوسر صاحب کرایه باندې نیسي ٹھیک دی جی نو اوس چې کله ما نه په کرایه باندې نیسي نو دی ما ته ووایي چې 100 روپۍ کرایه دا زه ورته چې 20,000 روپۍ ایڈوانس به 100 روپۍ په کې اخلی جی 50,000 روپۍ به زه اخلم هغه ته زه یو مطالبه زه تر نه پروډوسر صاحب نه مطالبه وکړم چې کور کرایه به درکم درله په کرایه باندې به درکم 20,000 روپۍ کرایه ده او 50,000 روپۍ ایڈوانس دی
خو کچر داسې کې چې ته مالا ایڈوانس کې درې سلور لک روپے مال راکا ایڈوانس کې ډېرې پیسې را لکې دا ما سره کې دا ایڈوانس کې کرای به درته زکا مکم ٹھیک دا او دا در سره په ایڈوانس کې اعتماد د پاره پرتی وی یاد ساتي په داسې بیا کول داسې طریقې کار باندې کور نیول چې ډېرې پیسې ورکول او بیا دا پیسې هم دې د پاره زه مثلا اخلم چې دې باندې زه بیا کار روزګار کوم ما سره امانت په تور باندې نه وي پرتی بلکې زه په هغې سره کار روزګار کوم او دا اجازه مال راکوي یاد ساتي علما کرامو په دې باندې د ناروا فتوا ورکړې ده چې دا کار داسې ناروا دی چې دا کمې پیسې ما نه دی اخلی زه ترېنه اخلم پروډوسر صاحب نه دا به کم صورت کې زه اخلم پاتې شو که چېرې دا د ضمانت په طور باندې اخلم نو ضمانت په طور باندې ایڈوانس کې 50 روپۍ نارمل عرف کې روانی 50,000 شپېته زره د دې نه زیات چې کم زه مطالبه کوم نو ګویا دا یو قسم ته یا د کر صورت دی یا د امانت صورت دی که د کر صورت شي نو په قرض باندې بیا په دغې طریقې باندې هغه له فایده ورکول چې د هغه بیا کرایه کمه شي دا هم ناروا دی که امانت دی امانت کې خو خیانت جایز نه دی چې د پروډوسر صاحب ماله 6,00,000 روپۍ 5 راکړې زه کار روزګار کې استعمالوم نو بهرحال علما کرامو فتوا شمیم په دې باندې لیکل کړي دي چې داسې سودا کول چې دا ناروا دي بهرحال دوستانو په دې آیات مبارک کې د گانے ذکر دے او کچرے دا گانے پا حوالے سرا تاسو چا سرا گانا ای خود وی تاسو آگے بارا کچھ سوال وغیرہ لرے میسج پا ذریعے باندے تاسو مونگ سر رابطہ کولیشی یا پیر پورس باندے لائف کال کی تاسو رابطہ کولیشی چند اہم مسائل دی کچرے تاسو غواڑے نو آغا میں انشاءاللہ یو رز بیان کو خود گانے پا حوالے باندے اللہ تبارک تعالیٰ پا دے آیات کریمہ کی مونگ تاستا بیان فرمائے لائے باقی دے آیات مبارک آخری حصہ کے یو بلا مسئلہ بیانے گی زوائے میں چاہا ہم لگا پا تفصیل باندے بیان کو خو لیکن دمی وقت شوئے دم بواخلو دمی نباد دے آیات دوائے میں برخی طرف ترازو چی پاگے کے رب العالمین مونگتا سو حکم فرمائی دم آخلو دمی نباد دوبار رسول دوستانو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ سورۃ بقرہ پارا نمبر 3 آیت نمبر 283 کے چکم یو اہم مسئلہ مونگ دا دمین اوڑان دے بیان کڑا اغوا گانا ای خودلو دا گانے شریح حیثیت سدے او گانا کی خودلو سا طریقے کار دے اما تاستا پا دو ٹوک الفاظو کے بیان کو مزید تفصیل دا پارا بے انشاءاللہ چرتا پا دی موضوع باندے خبریا ترے کو تاسو مون سرا دے مسائلو پا حوالے سرا رابطا کولشے دا دی آیات دویم نمبر چکم حصہ دا اغا دادا چے اللہ تبارو فرمائی چے کچرے تاسو چرتا دا گواہ ضرورت رالو مسئلہ ارانا دا ورانه ویجاړه پرته ده او د ستا په مخ کې تی گواه مقرر کړی او لین دین د ستا په مخ کې وشو الله به فرمایي چې ګورئ که چرم داسې څه معامله ورانه شوه او ته په هغې کې گواه مقرر کړی شوی وې او تا ته پتم ده او هغې بوجود چې دا مسئله ورانیږي تا ته خلکو رجوع کا چې جناب والا ته خو مونږ په دې معامله کې گواه ګرځولی وې چې اوس راشه معامله خو مخکې وروستو شوه ته به دې کې گواهي وکړه دے گواہی پٹول غواڑی چند پیسو دا پارا دا یوسو ورزیزت تا پارا او دا وای جارا بس چی آغا بلور تا غوکیوی جی گواہی لگورا مرازا زبا تا خوشا لکم ہو جی گواہی لرانش زمک معاملہ دا یو ببل مانے خرسا کردی دا نیوی پیسی بکی ورکڑی نیوی پاتی دی او گواہی پا دے باند آغا انکار کی جنا ماتول پیسے در کری دے اور دے چی نیمی پیسے را کری اور دے جما سر او گواہانش تا آغی پا مخی دے نیمی پیسے را کری نیمی نی را کری مثلا 6,00,000 روپے دی او آغا پاتی دی دے ویچی نما در کری 40 وارا لاکھ روپے مثلا ما در کری دل آغوا کی وروا چی چی گورت 20,00,000 روپے دی بس تا گواہی نا انکارو کاغا سر خوبت سوکشتا نا
قسم په ما باندې قسم بزو کما غسر اوسو گواهان شته نه لہذا شل کې روپې تام کې خوشاله کو کچری دا معاملې مونږ په حق باندې وشو یا دو درې مرلیز مکو په کې درکو مثلا یا یو لاک یو نیم دو لک روپې بدل لدرکو دا 18 لاک روپې بچت خوبوش چاغل ورکم 20 ورکم او کته گواهی نه کې تاو په یو دو لک روپو خوشاله کم دو درې مرلی پلاټ بدل لب کې درکم خو ګوره گواهی نه کې کتا گواهی وکړه ټول معاملې ما په خلاف راضي او کتا گواهی نه کا نو کار زمونږ برابر برده دغه انسان یا د لالچ په بنیاد باندې یا نور داسې څه رشتہ داري په بنیاد باندې کله نا کله رشتہ داري ورته وي چې راځي ګوره د ما مازوي مې او تاسو د ما په خلاف باندې غستا سکیږي او خو پر دې کسته اوس ته خامخا ما په خلاف ودرېږي والله چې نن د ما توب خیال وساتم او نه ما کر راځه او نه به درکره درځم او مثلا لورې په کور کې وادي بس لور د مرا پرېږده او یا پلان کې لور به درنه واپس کړم وغیره وغیره داسې هسې یو مفروضي مثال نه ما تاسو ته درکړل په څه بنیاد باندې یو کس ته یو ګواهي پټکه معامله ما هسې ورانه ویجاړه ده ګرمه ده او د ده ګواهۍ په بنیاد باندې په دغې ګرمه مسله باندې او جګړه باندې یخی اوبه اړولی کیږي نو رب العالمین خالق کائنات ارشاد فرمایي چې ولا تکتم الشهاده الله فرمایي چې ګورې چرته ګواهي پټه نه کوي گواہی گوا چرتا جوڑ شوے سبال دا گواہی ضرورت شو گورا گواہی بنا پٹائے اس کے چرتا دعوائی چرا دا گواہی بیانول خدا دا جب خبر دا بس جب دا گنانگار دا پا غیبتم گنانگارا پا دروخم گنانگار دا گواہی با پٹے دو باندے دا گنانگارا چی اللہ فرمائی چی نا گواہی یوازی دا جب گنان دا ومن یکتمها فإنه آثم قلبه اللہ فرمائی چی اغا انسان چې د کم انسان گواهی ضرورت راولو او گواهی پټکا الله فرمایي د دغ زړه ګناګار شو زړه ګناګار شو الله پاک د ګنا نسبت زړه ته وکړو ګویا علما فرمایي چې بعضی انسان به دا وایي چې گواهی په خلب باندې کیږي بس صرف ژبه ګناګار نه نه الله فرمایي چې بنیادی سیز ګناګار شو چې هغه زړه دی ځکه حدیث پاک کې راځي سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی الله علیه و آله وسلم فرمانه علی شان دی چې انسان په جسم کې یو ټوکړه ده الا فی الجسم مدغه نبی پاک فرمایي په جسم کې یو ټوکړه ده کچر دا ټوکړه درست شي دا ټوکړه صحیح وي نو الله فرمایي چې د دغه ټوکړې د وجنا ټول جسم په صحیح لار باندې روان وي او نبی پاک فرمایي چې کچر دا بدن کې دغه یو ټوکړه دې کې فساد راشي د دغه انسان په ټول بدن په ټول کردار کې فساد راځي او نبی پاک فرمایي الا وهي القلب نبی پاک فرمایي چې هغه جسم کې ټوکړه چې خوي ټول بدن وسره خوي ټول کردار خوي او کپلیت شي او فسادي شي ټول انسان فسادي شي نبی پاک فرمایي چې هغه ټوکړه د غوخې چې دا زړه دی نو نبی پاک فرمایي چې الله پاک فرمایي چې کم یو انسان گواهی پټاکا دا انسان زړه ګناګار شو او دا زړه چې درست دی نو ټول جهان درست وي او کچر دا زړه فسادګر شي دا ټول فساد شي دا ټول جهان شي دا فسادګر شي انسان فسادی او مصلح په بنیاد د زړه سره ګرځي که زړه مصلح ټول انسان مصلح د اصلاح کوونکی دی او که انسان فسادګر وي نو حقیقت کې دا د فسادګر نه دی د زړه اول فساد زنګ نیولې دی هغې نه بعد بیا ټول بدن ته منتقل شوی دی نو دی وجنه رب العالمین خالق کائنات فرمایي گواهی پټول چې دا د زړه ګنا ده انسان زړه ګناګار شي او زړه چې ګناګار شي نو زړه کې فساد رالو او د زړه په فساد سره په جسم کې فساد راځي او د جسم په فساد سره په جهان کې بیا فساد راځي د دې وجنه رب العالمین فرمایي چرته گواهی م پټوي خبره ترې دوستانو ډېری دی خو نن کوشش کوو چې دا صورت ختم شي رازو د آیات کریمه ترجمه طرف ته اور بیا کچری داسې ضروری خبره پکې رااله ترجمه کې نو بیا تاسو ته وضاحت هم کوم خو رازو اول ترجمه کو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سورۃ البقره پارا نمبر 3 آیت نمبر 283 وان کنتم الله فرمایي چې کچری تاسو وای علی سفرن په سفر کې چرته روان یا سفر کې یا په کور کلی وطن کې علما فرمایي ولم تجدو کاتبا او تاسو لیکون کې ونه موندو یا لیکون کې او لیکلم او نکړل
په لیګلو باندې مثلا ادبار اون نشو نو الله فرمای فریحان مقبوضه نو قبضه کړی شوی ګیروی او ګاڼه د کیښودلې شي بس ولور دی کی چار دا هم د لپټاپ در سره واخلې سو پورې ما موبایل پیسې نه در کې لپټاپ در سره پروت دي ته رهن ویل شي الله فرمای فإن أمن بعضكم بعضا اوس کچر یو د ستاسو نه په امن کې شو ان مطلب دا چې واپس سفر نه رالو یا مثلا معاملاتی موبایل پیسې در لدرکې نو الله به فرمای چې فل یؤدی الذی اؤتمن امانته اوس دا خو یو امانت په صورت باندې دا لپټاپ کې خود لشه و چې زه پیسې راوړم د موبایل والا خدا به امانت وي نو الله فرمایي چې دا کم امانت دا سره کې خود لشه دا امانت واپس کی ولیتق الله ربه او په دغه په معاملاتو کې په دغه معامله کې د الله پاک نه یاره پکار دا یعنی انسان اکثر چې کله ګیروي غاڼه کې خود لشي نو غاڼه کې مثلا غاړه کې خود لشو تا وی زه و فرانکی پیسې مالو پیسې رانه وړي یا کور رانه غستې گاډې ودرولې مونږ په دغه گاډې کې خپل چکرې وو سوات لا عمرې لم پکې زو او مریضانه پکې گاډ الله پاک فرمایي فلیتق الله ربه الله پاک نه یې را پکار دا دغه گاڼې چې کوم احکامات دي دغه امانت چې کوم احکامات یې غز دکړه پکار دا د دینه फायदा غسل بیا جایز نه دي چې سو پورې مالک د تیجات نو وکړي او مالک چې جاتو کې نو په باز سيزونو کې ایجاد بدر تکې ځکه چې هغه په خپل باندې سنا س اختیار مند په دغه غاڼه کې نه دی نو لہذا الله پاک فرمایي چې دغه امانت پوره پوره خیال ساتل پکار دی اوس غاړې د موټر سایکل د ته پکې چکر وای ز پېټرول دی ورته چې مبینو ک پېټرول چې ته اکسیډنٹ ول شي سبا د الله پیسې راوړي او غاړې کې د اکسیډنٹ کړه نو به ورته څنګه واپس کې ځکه دا امانت ته امانت کې به خیانت نه کوي نو لہذا الله پاک فرمایي چې په دې معاملاتو کې د الله پاک نه یاره پکار دا ځکه چې دې وخت کې چې چا غاڼه یې خودلې دا آکس خو تا سره نشته که غاړې بوز یو کراولې هغه تاویر نه یا مثال طور پر لیپ ټاپ ته استعمال کې نیٹ نیٹ ته کانیکٹ کی یا نور سره وغیرہ پکې تو کې نو هغه خو تاسو رشته نه چې لیپ ټاپ داغه استعمال نو الله فرمای په دې وخت کې مان او یریږه زه خو موجود یم که کم کس تاسو سره غاڼه یې خو دې تاسو سره نشته تا نه ویني لیکن الله پاک تا ویني نو یره د الله پاک نه پکار دا نو د دې آیات مبارک په دې الفاظو کې موږ ته ډیر کلک پیغام دی ولا تکتم الشهادت او الله فرمای تاسو گواہی ما پٹاوائی ومن یکتم ها او چاچے گواہی پٹاکا فإنه آثم قلبه دا انسان چے گواہی پٹا کرے دا انسان چے دا گنانگار دے زڑے گنانگار دے واللہ بما تعملون علیم بشکل او اللہ پاک چے دے پا آغا سا باندے چے کم کارو نتاسو کوئی آغی باندے علم والا دا آغی باندے علم لری اسی یو خبر پا دی ترجمی منس کی رایا دشوا کله گواہی چی وی هغه بنه پټای چې تاسو ری وی خبره گواہی شته هغه نه دی پټول پکار خو لیکن یو خبره دام کول ضروری دی چې د یو خبره گواہی معلومات تاسو نشته گوا نه نبی په هغه سیس باندې گواہی ورکولم کبیره ګنا ده چې کم سیس باندې تنه او تو لو گواہی ورکای هغه سیس باندې ته گواہی نشه ورکولې لگا دا خبره ما مخکې پروگرام کې چرته کړو یو کسو هغه ځمکه باندې څه معامله وه او لانجه جوړه شوه عدالت کې ورته وویل چې د ګواهان راوله دوه کسان دوستانو سره چلو شو پته شته چې کومې ځمکې باندې دوه ګواهان راوستل د دغې ځمکې لانجه د اغېستو د خرڅېدو دا 40 سال وړاندې شوې وه 40 سال وړاندې معامله روانه وه چې دا ځمکه ما خرڅه کړې او ما نه ده خرڅه کړې په دې باندې روانه وه دوه کسان ګواهان عدالت له راوستل دوه کسانو گواہی وکړه چې نه د ځمکې خرڅ کړې ده دغه انسان ده خو په دغه تشته دوستانو چې کم کسانو دوه کسانو گواہی ورکوله هغه یو کس عمر چې کم کس گواہی ورکوله هغه دواو کې یو کس 38 سال عمر وو د معامله د 40 سال وه او گواہی د پاره چې څوک راغلی وو په هغې کې د یو عمر 38 سال عمر وو او هغه گواہی اکسپټ شوه نو سوال په دې ځای کې دا دی چې معامله د 40 سال وړاندې معامله ده چې دا ځمکه خرڅه شوې او که نه او گواهی د 38 سال والا عمر چې دا لا په اعدام نه و چې دا معامله د هغې وخت نه را روانه ده او دغه کس گواهی ورکړه چې زه گواهی کوم چې دا ځمکه یې په ده باندې خرڅه کړې ده او دوستانو سره چلو شو بس هغې لې ورکړه
هغه نه لاس ووینځلو که خرڅه او که نه وخرڅه، خو د یو شلو زرو روپو دپاره یې داسې ګواهي ورکړه چې دا لا پیدام نه و، دغې خبرې ګواهي ورکړه. نو د داسې انسان به بیا څه حال وي چې څوک ګواهي پټوي، حق پټوي، د هغې ګناه دا ده چې بیا څوک ناحق وایي، د هغې به بیا څه ګناه وي، هغې ته به الله پاک څنګه په قهر باندې وي. ها، یو خبره به زبله په مینځ کې وکړم، په دې خبره مینځ کې رعایت شو. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک تفصیلی گفتگو ده، خو لیکن یو کافرو نبی پاک صلی الله علیه وسلم باندې اوخ خرڅ کو. نبی پاک ته اوخ واغست، ورته ویې فرمای زه پیسې راوړم ته دلته ودرېږه. چې کله هغه نبی پاک مبارک روان شو او هغې اوخ نورو کافرانو سره خبره وکړه چې دا اوخو تا دغه محمد صلی الله علیه وسلم لا ډېر په کم قیمت باندې ورکړو، زه به درله ډبل قیمت مثلا درکړم، خو لیکن د هغه نه دا اوخ واپس واخله، زه درنه اخلم لږ په ګرانه بیا باندې، تا محمد باندې ولې خرڅ کو؟ هغه ورته وایي چې زه ټیک ته بس چې راشي نو چې ته اوس څه وایې؟ زه به ورته انکار وکړم چې که محمد صلی الله علیه وسلم پیسې راوړې، زه به ورته ووایم چې تا باندې ما اوخ نه دی خرڅ کړی. چې څنګه نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک راغی، پیسې ورکولې، کافر انکار وکړو چې ما خو تا باندې څه شي پیسې راکړې، ما خو تا باندې اوخ نه دی خرڅ کړی. نو حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنه ارشاد فرمایي، نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ما در نه واغستو، هغې چې ما تا باندې خرڅ کړی نه دی، تا سره څوک ګواه دی؟ نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سره وخت یې څوک هم نه و. په دې دوران کې یو صحابي رسول حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنه مبارک رائے نبی پاک تارس کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زد دغی خبر گواہی کو مجدا اوخ تا تر ناغست ہے، پچھے گواہی وکڑا بس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لے اوخ ورکڑو. نبی پاک ورته ارشاد فرمائے او زیفہ، پا کم وقت جما اوخ غستو ہے وقت خود تنوی، تا سنگ گواہی وکڑا، تا پا سنگ غائب سیز بانے گواہی وکڑا، تا خو موجود نوی چې ما دا اوخ ترې ناغستې و، تا څنګه وي زه ګواهي کوم چې اوخ ترې ناغستې؟ نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک تارس کوي، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، تا سره مونږ رب العالمین غائب منلی دی، تا سره مونږ شریعت منلی، تا سره مونږ قرآن منلی، د هغې د الفاظو مفهوم دا و. یا رسول الله وسلم چې تاسو فرمایي چې ما اغستې دی، اگر چې هغې وخت کې زه نه موجود، خو زما نبی محترم صادق او امین نبی دی، زما نبی چېرته دروغ نشي ویلی. چې تاسو فرمایلی چې ما اغستې، نو دا خبره دروغ نه وه، ما په تاسو باندې یقین و دا تاسو اغستې، ځکه زما په غیر موجودګۍ کې د ستاسو په خرید و فروخت باندې ما گواهی ورکړه. نو بهرحال دروغو گواهی چې دا غلطه خبره ده، خو هلته خو د عقیدت د محبت د نبی پاک صلی الله علیه وسلم دا صادقیت او د امانت چې کوم پیمانه او هر چاته معلومه، خو بهرحال دوستانو غلطه گواهی نه دي ورکول پکار. څوک چېرته موجود نه وي څه شي گواهی ورکوي؟ گواهی خو ویلې دی ته چې انسان به حاضر وي، انسان به لیدل کوي، انسان به اورېدل کوي. انسان حاضری، لیدل، اورېدل دا د گواهی د پاره ضروری دي. چې انسان په یو ځای کې وي نو بیا څه شي گواهی ورکوي؟ اسلام موږ ته د گواهی هم څه اهم اهم اصول ښودلي دي. الله پاک د موږ له پوهه نصیب فرمای. دوستان واړه شان دمه به واخلو، د مینه بعد راځو، د دغې صورت اختتام کوو، د دغې مزید د آیاتونو تفسیر په دغې دمه کې راغونډو. دمه اخلو د مینه بعد دوباره. دوستانو یو ځل بیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. لاکھ لاکھ شکر دے دوستانو چې مونږ خدای پاک خپل کلام ته منتخب کړی او د ویلو توفیق راکړي، د درس او تدریس توفیق راکړي. تاسو اور د الله پاک انتخاب دے زمونږ د پاره، مونږ په دې باندې لاکھ لاکھ شکر ادا کوو. او خوشاله خبر ادا، سورت بقره مونگا نن ان شاء اللہ ختم دو والے ہو، پدے باندھے لاکھ لاکھ شکر ادا کول پکار دی. چا سر بہ احساس وی یا بہ نوی خو، لیکن کچرے د صورت بقرہ پہ حوالے باندھے شینو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ چ صورت بقرہ کل ختم کڑا، نو بعض علماء کرام فرمائی چی او او خان علال کڑیو پہ خوشحالے کے او او خان صدقہ کڑے وا په خوشحالۍ کې صورت بقره اختتام کړو. نو بهرحال مونږ به ان شاء الله اختتام کوو د صورت بقره اخیری رکو پاولنی آیات کې. رب العالمین خالق کائنات ارشاد فرمایي، دوستانو اول کې دا آیات نازلو چې د انسان په سوچ کې مسراشي، نو الله پاک به هغه گرفت کوي،
کله انسان په سوچ کې څه غلطه خبره راغله نو په سوچ باندې گرفتو سوچ باندې ګناوا سوچ باندې الله پاک ناراضه کېدو چې کله د آیات مبارک نازل شو نو اصحابه کرام ډیر زیات پریشان شول چې اوس د انسان په سوچ او په فکر او په تصور باندې خو د انسان اختیار نشته گرفت نشته چې زه به خامخا غلط سوچ بنه کوم هر کس مسوچونه انسان ناراضي لکه څنګه معلومه ده مشاهده ده په دې باندې نو اصحابه کرام ډیر زیات خفش ول نو رب العالمین ورسو آیاتونو کې د دې آیات مبارک د آیات مبارک منسوخ کو او یې فرمایل چې لا یکلف الله نفسا الا وسعها الله پاک داغي سيزونو گرفت نه کوي الله پاک داغي سيزونو پختنه نه کوي چې کوم د انسان د وس نه بار وي د انسان د طاقت نه بار وي نو انسان سوچ او فکر خ او بد راوستل دا د انسان د وس نه بار دی الله تبارک وتعالى د آیات مبارک واپس منسوخ کو دا د صحابه کرامو هغه عظیمه تقوا وا چې صحابه کرام خپه شو چې دا خو انسان سوچ کې کله د غیبت تصور مراتل شي کله د دروغ تصور مراتل شي کله د بدملي سوچ او فکر مراتل شي کله د انسان توجه شراب او تم ګرځیدې شي وغیرہ نو انسان سوچ باندې چې کنټرول نشته او الله پاک په انسان رانی سي دا خو به د انسان د طاقت نه بار د الله پاک د عذاب په دایره کې راګیریږي دیو جن رب العالمین ورستنی آیاتونه مبارکه نازل فرمایل دوستانو د سورت بقره اخیری در آیاتونه د ډیر زیات فضایل دی علما کرامو دا فضایل بیان کړي په خپل تفاسیرو کې او زه د هغې نه چند ستاسو په حضور کې بیانول غواړم اخیری در آیاتونه مبارکه د امن الرسول والا چې کوم آیاتونه دي په دې کې موږ ته دا پیغام هم میلاو دی چې د انسان په سوچ فکر او په وهم او په دغې سیزونو باندې د الله پاک گرفت نه کوي بیا هغه ځان له یو تفصیل دی خو لیکن وخت موږ سره ډیر زیات کم دی چې څه هم وي څه خاطر وي څه اراده وي څه قصد وي نو دې کې ځان له تفصیل دی تفسیر ساوی لیکلی دی خو بهرحال زه به خپل اسانو ټکو طرف ته راشم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم د آخری درې آیاتونه امن الرسول النواد لا تر صورت اختتام پورې دې باره کې نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمان عالی شان دی او دا حدیث مبارک واورئ او روزانه ماخوستن مونځ نه بعد د تلاوت ضرور کوئ په یادو باندې یاد کې آسان دي نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمایي چې د سورت بقره اخیری دو آیاتونه الله پاک د عرش نه لاندې ما ته نازل کړي دي دا دو آیاتونه د عرش نه لاندې وو الله پاک دغه خاص آیاتونه چې د خاص عرش نه لاندې ساتلي وو دا دو آیاتونه الله پاک ما ته نازل کړل او نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل چې دا دو آیاتونه مخکې پیغمبرانو ته نه دي میلاو شوي دا دومره عظیم آیاتونه دي مخکې پیغمبرانو ته او مخکې پیغمبرانو امتیانو ته نه دي میلاو شوي او بیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمایي بل حدیث مبارک امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ الدور المنصور تفسیر کې لیکي نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمایي چې الله پاک ځمکې او اسمانونه لا نه وو پیدا کړي چې د هغې نه وړاندې 2000 کاله وړاندې یو کتاب لیکلی شو او په هغې کتاب کې دا دو آیاتونه وو او د هغې کتاب نه ما ته دا نازل کړی شوی دي او نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمایي چې دا هر شپه تاسو تلاوت کوئ او چې څوک د دغې آیاتونو تلاوت کوي کور نه به شیطان تښتي دا موږ په کور کې ورانۍ ولی دي جنگ جګړې ولی دي اتفاق ولی نشته اختلافات ولی دي یو بل ګریوان ته موږ ولی لاسونه چولی دي ځکه چې کور کې شیطان ناست دی او نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایي چې څوک د شپې د آیاتونه تلاوت کی اخیری درې آیاتونه سورت بقره مونږ تلاوت وکړو دا آیاتونه کور کې څوک وایي په دې کور کې شیطان نشي پاتې کېدی دا شیطان به خامخا تختی چې هر شپه ول ته منډې ورکوي نو کور به د شیطان نه پاکي چې کور د شیطان نه پاک شي نو شیطانۍ نه به پاک شي چې شیطانۍ نه پاک شي نو اتفاق او اتحاد به زموږ د کور زینت او ښایست وګرځیږي او بل حدیث مبارک چې کوم الفاظ دی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک ارشاد فرمائی دا آخری دو آیاتونا نبی پاک فرمائی دا آخری دو آیاتونا دی دا آخری دو آیاتونا تاسو بار بار تلاوت کوئی زکر چی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تا پا دغی دو آیاتونا باندې ډیر فضیلت ملاو شوئی
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا دغی دو آیاتونو باندے فخر کئی چھ مالا اللہ پاک دا اعزاز را کرے دا فضیلت را کرے چھ دا دو آیاتونو اللہ پاک ما تا نازل کری بل پیغمبر تا نہیں نازل نبی پاک فرمائی دا دو آیاتونو بار بار تلاوت کوئے زکا چھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا دا دغی دو آیاتونو دیر فضیلت ملاو دے نو گویا چھ دا دو آیاتونو سوکوائی دغ انسان تا فضیلت و اعزاز اور رحمتونه ملاویږي او اخیری بل حدیث مبارک نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې څوک دا دو آیاتونه وایي نو په اخر کې امین ویل پکار دی ځکه چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په اخر کې امین فرمایلو دوستانو دا مکمل خدري آیاتونه دی خدا اخر کې چې کوم فضیلت والا آیاتونه دي دا دو آیاتونه راځي دوستانو دا غي ترجمه بیانو اور ورسره ورسره ستاسو په ذهن کې دا یاد ساتي چې دا اخیری امن الرسول دو آیاتونه مخصوصاً مزنه بار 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 تلاوت کوئی ورزیم کولی شی خوش پی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لگ تعین فرمائی لے دیں ذکر اللہ پاک فرمائی للہ ما فی السماوات و ما فی الارض سچ پا اسمانونو کی دیو سچ پا زمکو کی داغی ملکیت و بادشاہی اللہ دا پارا دا و ان تبدو ما فی انفسکم اللہ فرمائی چی کم سی زونا تاسو پٹ کئی پا خپلو زانونو کی خپلو زرونو کی او تاسو خکارا کئی و ان تبدو ما فی انفسکم کم سی زونا چی تاسو پس زڑکی دیگا تاسو خکارا کئی او تخفو ہو یہ تاسو پس زڑنو کی پڑ کئی زڑکی چی سوی که تاسو خکارا کوئی و کپٹا وئی یو حاسبکم به اللہ اللہ با در سر دی حساب کئی نو زڑکی چی کم سی زونا رات لل اگی حساب اللہ پاک کئی گرفت کئی نو انس اصحاب اکرام خفش وال فیغفر لمن یشا اللہ پاک بخنا کئی چی چاہتے خوخشی و یعذب من یشا او د زړه او د سوچ او د عقل په تصور باندې الله چې چاته خوښي عذاب به ورکوي اصحاب کرام ډیر خفه شول چې دا خو عذاب بیا موږ ته ډیر زیات ګران پریوزي ځکه چې سوچ د چا په اختیار کې نه وي وروسته الله پاک آیات نازل کو دا آیات منسوخ شو والله علی کل شیء قدیر الله پاک به هر ممکن سیز باندې قادر دی آمن الرسول ایمان را وړی دی الله رسول بما انزل الیه پاک کتاب باندې چې کوم رسول پاک ته نازل کړی شوی دی یعنی نبی پاک صلی الله علیه وسلم هم په قرآن باندې ایمان او اجداد د الله پاک کتاب دی من ربه جانب د رب ددنا والمؤمنون او مؤمنان هم یقین او ایمان ساتي د الله پاک کتاب باندې کل آمن بالله هر چا ایمان ناوړی دی هر مؤمن ایمان ناوړی دی په الله باندې و ملائکته او پکار ده چې ایمان راوړي هر یو مؤمن په الله باندې و ملائکته ځکه چې پیغمبر ته نازل شوی هم پیغمبر به په دغې کتاب باندې ایمان راوړي په کومو سیزونو باندې عام انسان لا ایمان راوړل فرض دي دارنګې پیغمبر له هم په هغې سیزونو باندې ایمان فرض دی نو چې پیغمبر له ایمان راوړل فرض دي نو بیا خو موږ له خامخا ایمان راوړل فرض دي لازم دي کل آمن بالله و ملائکته و کتبه پکار ده چې هر یو مؤمن پا اللہ باندی پا فرشتو دا اللہ باندی پا کتابونو دا اللہ باندی ورسولی ہی او رسولانو دا اللہ باندی ایمان راوڑی لا نفرقو بین احد من رسولی او مونگا فرق نا نکو دی یو دا رسولانو دا اللہ پاک نا یعنی یو رسول پا بابت کی مونگا فرق نکو ہاں فضیلتون اللہ پاک ورکڑی خو پا نبوت کی دا یو پیغمبر فرقم نشتا کم نبوت چې الله پاک یو پیغمبر لور کړي او مغه نبوت بل لور کړي غرض دا چې 1,24,000 کم و بیش پیغمبران ته چې کم نبوت ملاو دی داغې نبوت یوه مرتبه ده په دې کې څه فرق نشته په انبیاء کرامو کې څه فرق نشته ها فضیلتونه ولا الله پاک ورکړي دي ځان ځان لا تفصیل بگی زیادت خو وقت اختصار دو جنا زلک پا جلتے باندی ختمو ما وقالو سمعنا اور او وای چې مونږه اوریدلې دي و اطعنا او مونږه داغي تابعداری کوو یعنی دا چې څه د پیغمبرانو هم دا طریقه کار دی چې څه اوریدلې دي په هغې باندې ایمان راوړی مؤمنانو شان دا دی چې څه اوري او څه اوریدلې دي په هغې باندې ایمان راوړي خجی غفرانکا بخنه د ستا طرف نه ده ربنا ای رب زمونږه یعنی مطلب څه یا الله مونږه وبخې و الیک المصیر او تا طرف تا رجوع دا یعنی دا زید رجوع او تا طرف تا دا تمام انسانانو رجوع دا او مونبم تا طرف تا رجوع کو لا یکلف اللہ نفسا او اللہ پاک پا تکلیف کی نا اچھئی الا وسعها مگر دا دا انسان و دا نفس دا طاقت مطابق لها ما کسبت دا
دغه نفس او دغه انسان د پاره به هغه سوي چې کوم کارونه کړی وي، یعنی کومه فایده دغه نفس ته ملاویږي، نو دا اوسیزونو فایده به ملاویږي چې کوم سیزونه دغه نفس کړی وي. وعلیها مکتسبت، او په دغه نفس باندې به وبال وي، سزا به ورته ملاویږي دغه سیزونو چې کوم سیزونه دغه نفس کم بد کارونه کړی دي. ربنا اے رب زمونږه، لا تو آخذنا، مونږه منیسه، ان نسینا، کچری مونږه هیره وکو، او اخطانا، او یا مونږه خطا وکو، یا الله د مونږه چې کومه خطا کړې ده، او یا مونږه کومه هیره کړې ده، یا هیره وکو، یا مونږه کومه خطا وکو، یا الله هغې باندې مونږ منیسه. ولا تحمل علینا اسرا، او یا الله په مونږ باندې داسې بوج مه بارئ، کما حملته علی الذین من قبلنا، لکه څنګه د مونږ نه مخکې په نورو امتونو باندې کم بوج اچولی و، یا الله پاک هغه بوج په مونږ باندې مه اچوه. دغې ټولو آیاتونو په هر لفظ کې ډېر زیات تفصیل دی، خو وخت ډېر زیات مونږ سره مختصر دی. زه به صرف دومره ووایم چې کم بوج نورو امتونو باندې و، د هغې علما کرام فرمایي چې د مخکې امتونو باندې دا بوج و، مثلا چې کومه کپړه به ګنده شوه، هغه به په کینچۍ باندې کټ کوله، په اوبو باندې وینځلو باندې به نه صفا کېده، کینچۍ باندې به کټ کوله. هغې د پاره خاص خاص ځایونو په هغې کې عبادت جایز و، په نورو باندې جایز نه دی. مونږ په ځمکه مدردی شو، فرش مدردی شو، جومات کې مدردی شو، په لاره مدردی شو، په سړک مدردی شو، مونځ کولی شو. هغوی دپاره خاص خاص معبدونه و. دارنګې الله پاک ته مؤمنان او بندگان به دا دعا کوي چې یا رب العالمین، د مؤمن شان دا دی چې دا دعا به کوي چې یا رب زمونږ مونږ باندې هغه بوج ما چي چې کوم بوج د مونږ نه مخکې امتیانو باندې تا اچولی و. ربنا اے رب زمونږه، ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، یا الله ولا تحملنا، په مونږ باندې داسې بوج ما چي یا رب، ما لا طاقت لنا به، چې هغې زمونږه د هغې د اوچتولو طاقت نه وي. واعف عنا، یا الله مونږ معاف کې، واغفر لنا، او مونږ ته بخښنه وکړې، وارحمنا، او مونږ باندې رحم وفرمای، انت مولانا، ته زمونږ مددګارې، ته زمونږ مالک، فانصرنا، یا رب زمونږه ته زمونږه مدد وکړې، علی القوم الکافرین، په قوم کافر باندې، یعنی مقابل کې کلم کافران راشي د هغې په مقابله کې مونږ مدد فرمای. نو دوستانو دغه آیات مبارک کې ډېر زیات وضاحت دی، او انشاءالله چې چرته داسې موقع راشي نو په دې باندې به انشاءالله چې چرته تفصیل به کوو چې خطا او نسیان څه ته ویلی شي، او په دې باندې ګناه شته نشته. او دارنګې په مخکې زمانو کې کم کم داسې احکاماتو چې ډېر زیات مشکل و، او مونږ ته الله تبارک و تعالی د نبی پاک مبارک په خاطر باندې کم کم مشکلات حل کړي دي، په دې باندې ان شاء الله چرته خبرې اترې کوو. او په دې په اخر کې چې کم د آیاتونو مبارکو کې د عفو او د غفران ذکر دی، په دې کې لږ تفصیل شته، خو ان شاء الله زندگی دا قسمت روان درس کې به آل عمران شروع کوو، په هغې باندې به گفتگو کوو. خو لیکن دغه چې کومه دعا وویل شوه، نو په دې باندې مونږ آمین وایو، تاسو هم په آمین وایئ، ځکه نبی حدیث پاک کې راځي نبی پاک مبارک به کله دا دعا فرمایله، نو په آخر کې به آمین فرمایلو. دا ډیره جامع او معنی دعا د دوستانو کلم مقدر ته ملاویږي، نو تاسو د ماخوستن مونځ نه بعد دغه دعا ضرور تاسو وایه، او دغه چې کومه دعا آیاتونه دي، د دعا آیاتونو مبارکه او تلاوت کوئ. کور کې به هم انشاءالله شیطان وغیرہ هم نوی او نور برکات به ملاویږي. مختصر دعا کو، اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آله و اصحاب اجمعین. یا رب العالمین، اے خالق کائنات، اے مالک کائنات، اے دا غفور او کریم ربا، مونږه بخشش نصیب کا، مونږه مغفرت نصیب کا. خاص کر یا رب العالمین، دغه قرآن کریم چې کوم علوم دي، کوم فیوزات دي، کوم برکات دي، یا الله پاک د دغه دریانا او د دغه سمندر نه مونږ ته ډیر خیر او برکت نصیب فرمایا. یا رب العالمین، د قرآن ویلو د پاره خلی پکار دي، علم پکار دي، او زه گواهی ورکوم په ځان باندې چې نه هغه خوله ما سره شته چې د قرآن کریم حق ادا شي، نه هغه علم ما سره شته چې د قرآن کریم تفسیر بیان شي. یا رب العالمین، دا څه دوه درې الفاظو کې زمونږ د خپل معمولی غوندې علم مطابق چې ستا طرف نه دی، ستا د حبیب په فیض او برکت طرف نه دی سم بیان کړي، یا الله مونږ لا عمل کړو توفیق نصیب فرمایې. که څه کمی زیاتې رانب کې شوی، یا الله مونږ ته بخشش نصیب کې، کم ځای کې کمی زیاتې وي یا رب العالمین، په هغې باندې مونږ ته مزید پوهه نصیب فرمایې، مزید په قرآن کریم کې د غلطۍ نه،
د صحوی نه مونږ په امن او امان کې وساتي یا رب العالمین. لکه څنګه د ستا په کرم باندې د ستا په فضل باندې سورت بقره اختتام ته ورسېد، د مزید د قران کریم مکمل و ناس پورې تفسیر د پاره، د ترجمه د پاره، د پروګرامونو د کولو د پاره توفیق اعلی زموږ نصیب فرمای، د خیر او د عافیت والا صحت زموږ نصیب فرمای، د برکتون والا اسباب زموږ نصیب فرمای یا رب العالمین. مونږ په کتون کو کې چا چا لاسونه اوچت کړی دي، سوک سوک حاضر دي، سوک غیر حاضر دي، الله د ټولو حاجتونه پورو فرمای، ټولو قرضونه ختم فرمای، زموږ د دواړو جانو خوشاله نصیب فرمای یا رب العالمین. مونږ نه داسې راضی شه چې بیا ناراض نشي، د ایمان زوال نه مساتي یا رب کریم. مونږ د داسې ورځو سره د داسې شپو سره مخامخ کې چې په کوم ورځو په شپو کې د ستا رضا ملاویږي، د ستا لقاء ملاویږي، د ستا خوشنودی ملاویږي یا الله، د ستا خپل قهر او د غضب نه په امن و امان کې وساتي. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.